برخه کې نو کې دی جوړې ته وګوري زمونږ نه واوړې الکو لوټو نو د خلک د ګل چاخت وري نه پرې دی په کلا را باندې یا خبر ابو کم توتی ګل چې د خلک نه دی د سړې په یو کې نه پرې دی هغه ګل چاخت غریب روته لدین کارتا خپل پالنګونه ډبل بیټي او ایش او آرام زندگی هغه پرې خودا او د الله په لار کې روته نو اوس خو یې معاف کړئ که نه نه تاسو دا ماته ووایئ چې دا ګل چاخت تاسو د دین په دې کار کې خوښه نه ده او که نه اس ایس نه بیسی تنګوئ د خپل ګلاب په شان کور ما پرېښی دی د جنت په شان محل ما پرېښی دی خپل بیډ مې پرېښی دی خپل آرام سکون مې پرېښی دی دلته راغلی یم په دې ځمکو باندې په دې دوړو کې پروت یم ولې د الله لپاره پروت یم دې ګل چاخته هیڅ غم به نه کوئ موږ ستاسو سره یو موږ ټول ستاسو سره یو تاسو سره تابیدار ولاړ یو تابیدار ګل چاخته که څوک درته غلط کمنټس کوي یا غلطې خبرې کوي هیڅ جواب ولا مه ورکوه د هغوی کمنټس مه ګوره اس پروا مکوا مونگستا سریو ٹول مونگستا سریو ماشاء اللہ سبحان اللہ گل چاخت دیر خا تو جمعہ صفائی کے ڈیر زیاد ثواب دے مہربانیوں کے دوستانو گل چاخت تک انزل منزل ردی بدی موائے شکریہ